رحمان رحیم ستاسو رور عمران خټک صابر ګور فارم نا تاسو ته یو نوې لاړ خې ان شاء الله تاسو به د بکیچی نی لاړم خیو او د ابلک لاړم خیو ریټ هم تاسو ته خیو ویډیو پورا ګورې مال د چا خوختی کی رو نظر د سر رابطه کوي ولی چې مالونه خسته خسته راغلی دي او دغه چیلی نه ټوله تیرې شوي بلار به چیلی ولاړ دي تاسو ته مال مون خیو راځي تاسو ته دغه شان تاسو موږ سره دا مکیچینی لاړ ولاړ دی تقریبا د 35 دانو لاړ دی ٹھیک شو دغه کی دغه چیلی سره او هغه چیلی سره دا ټولې مال شوی دا وګورئ او دې کې د سی چیلی شته چې بالکل تیارې ولاړې دي د درې درې میاشتو درې نیمو میاشتو لاړ به چیلی ولاړې دي او الحمدلله خسته مال دی مکیچینی ٹھیک شو جی دا تاسو کته شو ګورئ یو خو دې چیلو کې دا خوبی ده چې د دې پویو کې دا تکړه نسل دی بل دا چې دا به بچو کې ډیره تکړه دی په کال کې دا سلور بچی روړي یو لاړ مونږ سره اداده الحمدلله ولاړ دی بل لاړ به تاسو مونږ خیو اغه یو نو اغه هم تاسو مونږ خیو اغه کې ابلک دانی ولاړ دی ٹھیک شو جی سبا کې راجن پوری سدانی ولاړ دی سبا کې بیتل ولاړ دی دام تاسو کته شي ریټ به تاسو مونږ خیو ان شاء الله ویډیو تاسو رونه پوره وګورئ اور چې کله تاسو راځي صابر ګوډ فارم ډیر غازی خان جامپور روډ شوریه پل مانی زم فارم دی مین روډ باندې زموږ ځای دی ٹھیک شو دا چیلی تاسو وګورئ دی کې د سیدی شي دا تیار چیلی ولاړ دي ټولې بلار بي دي دو دو میاشتو دو نیمو میاشتو درې میاشتو تیرې شوي بلار بي چیلی په کې ولاړ دي ښکارا ٹھیک شو د دې ریټ باندې ان شاء الله تاسو له خیو او دا مال هم تاسو کته شي صابر ګوډ فارم کې به تاسو ان شاء الله هر یو قسم مال ملاويږي دغه زموږ د خپل دا بورډ لګیدل دي احتیاط کوئ د سیرونو راضي شي را اغې ته د کمیشنیانو په لاس واوړي نو هغوی بیا کمیشن غواړي نو بیا هغه مال تاسو ته ګران پروزي دا مال ریټ به موږ تاسو له درکو 37,000 روپۍ د دې مکیچینی پوره لاړ ریټ دی 37,000 روپۍ دغه شان دي کې د ابلک دانی دي د دې ریټ به تاسو له موږ درکو مناسب 35,000 روپۍ دغه لاړ چې څوک اخلي دا 35,000 روپۍ په حساب به درکو او دا مکیچینی لاړ چې څوک اخلي دا 37,000 په حساب باندې نو ورونه سر ته سر رابطه کوي د ثوابی مردان سواد چارسده مینګوره بټخیله دغه شان دي راځي وسره کواټ انګو صدا پړه چینار ٹھیک شو دغه شان دي بټخیله څومره چې علاقے دي پېښور نو ورونه سر ته سر رابطه کوي 0335082777 واتس اپ نمبر هم یا ساتي دغه نمبر دی ساسو رور عمران خټک صابر ګوډ فارم نه ٹھیک شو جی 0335082777 لاړ نظر ته زره فایده واخلې ان شاء الله چې دا به تاسو ته دوه دوه میاشتې یو میاشت پس دا بچی روړي دې کې تیارې بلار به چیلی ولاړ دي خو د غټ چیلی نه موږ دا ټولې چیلی کراس کړي دي الحمدلله دا وګورئ دې کې ماشاءالله دا چې کوم ابلک لاړ موږ وخولو تاسو له په 35,000 په حساب مانی نو دا ټول لاړ به تاسو له درکو په 15,000 روپۍ مانی کمرونه مثال دا ده چې پوره لاړ نشي اغشتې لس دانې شل دانې 15 دانې اخلي نو هم دې موږ ته وایي نو هغې به مثال زر 1500 روپۍ ریټ فرق راځي دا وګورئ ماشاءالله څومره غټه چیلی ده بیتل دې کې دغه شانې تیارې ولاړې دي کموري چیلی پکې ولاړه ده ابلک چیلی ولاړې دي ٹھیک شو جی دغه شانې چې کوم موږ تاسو له مکې چینی لاړ وخلو دا به درکو 37,000 په حساب باندې دغه لاړ 37,000 روپۍ دغه لاړ که اخلي تاسو له به ملاویږي 35,000 روپۍ ٹھیک شو او نمبر زر ته زر رابطه کوئ 0335082777 واتس اپ نمبر